سلامونه سلامونه دوستان، اول خو ماشاءالله ماشاءالله تاسو ته وګورئ، دا افغانستان سخت وګورئ، عجبه شی جوړ کړی. تیار ریمز وګوره، مثال ټیرونه وګوره، دا شیپ وګوره، ګروپانی وګوره، سایت دا سایت، او مای ګاډ بیوټیفل، څونه خوندې پکړ دی ماشاءالله. ما افغانستان زنده باد. تاسو ده ده او مای ګاډ، د دې موټر نرخ چې دی ان شاء الله د خیر سره په 40,000 ورته تمام سوی دی فعلا. کیدای شي د خیر سره ان شاء الله په ورلد مارکیټ د خیر سره دی نرخ د 2,300,000 پورې د خیر سره. دا مرد افغانستان د پاره د فخر ځای دی ماشاء الله. هم افغانستان زنده باد ماشاء الله ماشاء الله. تاسو ته وګوري د رفتار ته وګوري، د سټایل ته وګوري، د عشقونه وګوري. اوف اوف، هم قرباني سم افغانستان زنده باد زنده باد. دغه شان جوړوي شه چې تعریفانو پر زخمو باندې داسې مالګ ودړو، مرچک پر ودړو، مشکونه مو قربان سم. وګوره ماشاءالله ماشاءالله، ته د مخه وګوره، زمریان زمریان، واه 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 واه، تورته وګورم پا ایستکه ایستکه کاشکه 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 زنده باد افغانستان.